مفتی صاحب چې کوم خبرې وکړي د دوی په اجازه باندې چې کوم دی ما خو هغه ته وزنه کوم خبرې خو لکه هغه چې خامخا پکې وکړه او زه عبید الله مفتی صاحب چې کوم خبرې وکړي نو ان شاء الله تعالی کارونا او ارس چې دی د الله په لاس کې دی خو د الیاس خان د طرف نه ورته صرف دا خبره کوم کدی ایم پی ای او کدی ایم پی ای نی ان شاء الله زموږ په الله باندې دونه امید لري تا چې کوم خبرې وکړې دا د بمبو دا بدل هم دسې کوي که خیر بغیر د دغه نه او ان شاء الله دا لار هم دله کوي که خیر او ان شاء الله چې د دې ځای کوم مسایل دي الله به حل کوي او نوم یې الیاس خان دی زه که د غریبې خبرې عبید الله مفتی صاحب نو موږ ټول غریبانان یو خو زه افسوس په دې یوه خبره کوم د پاکستان د هغه لیډرانو نه چې هغوی ځان ته نن بیا دعویدار وایي چې موږ چې کوم دی موږ لکه اقتدار راغه زه وزیر اعظم شوم نو 300 یونټ بجلی مې فری دونگا یہ بلال بٹو کا پیغام ہے دا بل نواز شریف سے فرمائی اگر میں وزیر اعظم بنا تو انشاءاللہ پاکستان کا معیشت میں ایسے کروں گا کسی کی ذہن میں نہیں ہوگا 75 سال میں آپ لوگوں نے کیا آپ نے حکومتی کیا ہے آپ نے وزارتی کیا ہے آپ نے جو ملک کا بیڑا گھر کے یہ آپ لوگوں نے کیا ہے غریب عوام بجلی چې کومه ده پښتو کې راته وایم بجلی چې ګرانېږي نو دا په چا ګرانېږي بجلی چې ګرانېږي نو په دې غریبې ګرانېږي سویګیز که ګرانې اول خو شته دی نه بجلی خو شته دی نه سویګیز شته دی نه خو که ایم نو بلونه چې کوم دي هغه د دې خلکو د وسه نه دي چې یو سړی خرګاډي چلی او یو سړی چې کوم دي هغه دیاړي ماري نو ته ماته دی وایه چې دا دې 500 روپۍ یونټ بله رم زیات کړی دی نگران حکومت دا نگران حکومت چې د سره دا اختیارات نشته او دا بجلی باندې په موږ باندې چې کم حد ته ورسوله دا سویګیز چې کم دی د دې نرخونه کم سینجیان یې بند کړي شته او سینجیان یې ورکوي نو دا اوس د دې معلومات کول غواړي چې آیا دا سینجیان یې بند په څه شي شوې دا سینجیان چې بند شوي او دا کرایان یې زیاتې شوي دا په چا دا غریبانان شرمی نو زه ډېر خبرې نه کوم خو صرف دا خبره ته کوم چې ان شاء الله تعالی کې الیکشن به ان شاء الله مونږ ګټو دا اول خورته دا مبارکي در کوم ان شاء الله دا الیکشن ان شاء الله دا د الیاس خان ګټلې دی زیر ته په شورت باندې یم زه د الله نه پر امید یم او مفتی عبید الله صاحب ستاسو د دې ځای چې زمونږ د دې خانانو زمونږ د رونو د چې کوم دي څه مسلې وي دا به داسې نه حل کیږي دا که بیا هم کله دا الیکشن چې وشي د دې نه علاوه هم الیاس خان به سره به موږ د هغه په هر یو سټیشن چې کوم ځای کې د ده ضرورت پېښېده چې کوم ځای کې د ده منډه تړله وه یو شی غوښته نه میلاوېده که هغه په صوبایي سملې کې او هغه په قومي سملې کې نو انشاءالله ده سره به موږ صوبایي ته هم ځو او مرکز ته به هم انشاءالله ده سره موږ ټول دا ورسره واده کوو په ایمان او ټولو ته وایم چې په ایمان بیا ورسره واده کوو چې زو به ورسره چې دی موږ د ضرورت یو موږ ورسره انشاءالله ځو دا ما تاسو ټولو ته دا خواس کوم چې الیکشن را روان دی دې الیکشن کې پوره امداد او ورورولي را سره وکړي هر څه د خدای لاس کې دي خو انشاءالله چې الیاس خان کامیاب شو او خدای به کامیابی انشاءالله نور هر څه ستاسو لاس کې دي والسلام